قدرمندو پرون چې کومه د حادثه مخې ته راغلې ده چې د کوټې نه کراچۍ ته یو هیلیکاپټر راتو د پاک آرمی د خراب موسم د وجې تاسو ته خو پته ده چې موسم ډیر زیات خراب دی او بارانونه هم شروع دي ډیر روانه یې کلی دی بارانه نو د دغې د وجې دغه هیلیکاپټر لاپته و په دغه کې چې کوم دی سرپراز صاحب هم موجود و او لاپته و نو بیا ریسک یو والا ډیر کوششونه شروع کړل ډیرې غټې اپریشنې شروع کړې نو د دغه هیلیکاپټر چې کله دی ته پته ولګېده او دی چې کوم دی نو بیا مې نتلو دغه ریسک یو والا نو په دغه کې چې کوم دی نو شپږ کسان شهیدان شوي دي الله پاک دی جنت الفردوس نصیب کی نو دغه تاسو له ما اپډیټس درکړل د کوټې نه چې کوم دی نو دغه هیلیکاپټر راتو کراچۍ ته او د خراب موسم د وجې چې کوم دی نو دغه مشکلاتو ته راغلي دي نو دغه به چې کوم دی بیا بریک شوی نو ما وی چې تاسو د نیو اپډیټس نه خبر کم دغه نیو اپډیټس تاسو چینل ضرور سبسکرایب کړئ تاسو په دغه شان خایسته خایسته نیوز ملاوي کی دلوی الله پامان.